شیلډینګ افیکټ مونږ اصل کې الکترون افینټي ویلو البته مونږه افینټي مطلب و اټریکشن چې څومره به اټریکشن زیاتیږي نو کومه الکترون افینټي څه کې دا زیاتې ده خو شیلډینګ افیکټ کې اوس چې څومره شیلونه زیاتې ده نو شیلډینګ افیکټ به څه کې زیاتیږي موږ اوس څه کوو ډسکس کوو دلته شیلډینګ افیکټ به شیل سره ریلیټډ دی البته الکترون افینټي د اټریکشن سره ریلیټډ ده اوس د شیلډینګ افیکټ نه مخکې effective nuclear charge څه ته وایي valence electron experience less nuclear charge than the actual charge which is called effective nuclear charge مطلب چې کوم valence electron دی outer most shell electron دی دا څه چل کوي دا کم نیوکلیر چارج محسوسوي د actual charge نه suppose دا زما څه یو اټم دی دینه شیلونه تاو دی او دا کم اوټر موست شل کې چې کم الکترون دی او دلته دنه نور الکترون پراته دي بیا په دې کې نور الکترون دي دلته 2 الکترون دلته 8 الکترون دي دلته 8 الکترون دي او چې کم دا اوټر موست شل الکترون دی د نیوکلیس چې کم دی د پازیټیو کم پروټون افیکټیو دی باندې دا کم دی ولی چې کم انرشل الکترون دی دا د نیوکلیس دا افیکټ په دې الکترون باندې څه کوي کمای نو چې څومره د پروټون د نیوکلیس اټریکشن زیات وي او کومره نیوکلیر چارج زیات افیکټیو نیوکلیر چارج به زیات وي نو ویلنس چې دا کوم ویلنس الکترون دی کوم کې چې اوټر موست شل الکترون دی دا څه کوي دا کم نیوکلیر چارج محسوسوي د اکچوال چارج نه د دې پروټون په دې باندې زیات افیکټ به په دې باندې زیات دي چې دا خود دا کم چې اوټر موست د باندې چې کم افیکټ دای څه کم دی دا کم نیوکلیر چارج څه کوي افیکټ کوي دی وجه ته څه نوم ویل کیږي ویلنس الکترون experiences less nuclear charge than the actual charge which is called effective nuclear یا Z effective وته هم وي Z effect یا Z effective وته هم وي was shielding effects the electron present in the inner shell screen or shield the force of attraction of nucleus felt by the valence shell electron. This is called shielding effect. Shielding effect the nucleus force of attraction په valence shell electron باندې inner shell electron څه کوي کمای یعنی د دې نیوکلیس چې کوم فورس اف اټریکشن دی په valence shell electron باندې دا inner shell electron دا څه کوي کمای دې ته ویل کېږي shielding effect یعنی مطلب دا دی چې کوم inner shell electron دی د دې او valence shell electron او د نیوکلیس په منځ کې اټریکشن څه کوي کمای دې ته ویل کېږي shielding effect یعنی چې څومره شیلونه زیات وي نو کومه دی په منځ کې اټریکشن کمی چې څومره اټریکشن کمی اټریکشن څومره شو کم شو چې اټریکشن کمیږي شیلونه زیاتی اټریکشن کمیږي چې اټریکشن کمیږي نو شیلډینګ افیکټ با زیاتیږي نو شیلډینګ افیکټ څه ته وایي چې کوم د نیوکلیس فورس اف اټریکشن دی د څه سره د valence shell electron سره نو دا انر شیل الکترون دا څه کوي کمای دي ته ویل کېږي شیلډینګ افیکټ اوس پیریډ کې کوم لاړ شو پیریډ کې شل سیمی یعنی شل سی سیمی چې پیریډ کې ته زی کوم پیریډ کې زی نو ته شل سی سیمی یعنی شل زیاتیږي نو دې د وجه نه شل سی سیمی یو شانی نو دې د وجه نه shielding effect هم same shielding effect با same shielding effect با same کله چې ګروپ کې راځي په ګروپ کې د ټاپ نه باټم ته ټاپ ټو باټم کله چې د برنه ښکته راځي په ګروپ کې نو شیلونه څه کې زیاتیږي پرس کدا اوله الیمنٹ پروت دی کې یو شیل پاولی دریم کې پسې دو شیلونه شي په دریم کې پسې درې شي څلورم چې پسې کم پروت ته الیمنٹ هغه کې څه څلوري
نو سایز څه کېږي غټېږي. چې سایز غټېږي د نیوکلس او د اوټر موسٹ شیل الکترون په منځ کې اټریکشن کمیږي. چې اټریکشن کمیږي نو شیلډینګ افیکټ به څه کېږي زیاتېږي. نو په ګروپ کې شیلډینګ افیکټ زیاتېږي. نو په شیلډینګ افیکټ به ته شیل ته ګوري چې څومره شیلونه زیاتېده شیلډینګ افیکټ به څه کېږي زیاتېږي.